په بابر اعظم باندې یوې ښځې تور پورې کړی دی چې دې سره یې ناسم کار کړی دی. پاکستانی رسنیو کې د خبرو شو راپورونو له مخې د حمزه مختار په نوم یوې ښځې رسنیو ته ویلي دي چې بابر اعظم یې د ښوونځي د وخت ملګری دی. دواړو یو بل سره مینه درلوده، د دواړو کورنۍ هم په دې اړه خبر وي او غوښتل یې چې واده وکړي. اوس د حمزه مختار په نوم دې ښځې یو ځل بیا په پاکستانیانو غږ کړی دی چې د هغې ملاتړ دې وکړي او د انصاف په ترلاسه کولو کې دې له هغې سره ودرېږي، تر څو په راتلونکي کې د داسې پیښو مخه ونیول شي. دغه ښځه وایي چې په بابر اعظم یې ډېر زیات مصارف کړي دي او هغه یې تر دې مقام رارسولی دی. نوموړې وایي چې تر مشهورېدو وروسته یې له هغې سره دوکه وکړه او پرېښودلې یې ده. حمزه مختار همداراز د پاکستان له کرکټ بورډ څخه هم غوښتنه کړې ده چې هغه دې د ملي لوبډلې له لوبډل مشرۍ لرې شي. په راپورونو کې ویل شوي دي چې دې ښځې څو کاله مخکې هم په بابر اعظم ځینې تورونه پورې کړي وو چې وروسته یې بیا کوم ثبوت نه درلود. یادول وړ ده چې بابر اعظم د پاکستان یو مخکښ توپ وهونکی دی، هغه چې د 2019 کال نړیوال جام څخه وروسته د 40 اوریزو او 50 اوریزو بڼ لوبډل مشر ټاکل شوی و. په دې وروستیو کې د ټیسټ بڼ لوبډل مشر هم وټاکل شو چې اوس د پاکستان د درې واړو بڼ لوبډل مشر دی. یاد دې وي چې تر دې مخکې هم د ځینو پاکستاني کرکټرانو په اړه داسې موضوعات رابرسیره شوي دي. د ځینو پاکستاني لوبغاړو غیر اخلاقي ویډیوګانې او چټونه هم په ټولنیزو رسنیو کې خپاره شوي وو.